د هیواد د خپلواکۍ د بیرته اخیستلو د ورځې په مناسبت د ګډو جګړیزو تعلیماتو په قمندانۍ کې پوځي تطبیقات ترسره شول. دا چې ولسمشر غني او پوځي چارواکو د مراسمو کې څه وویل دې ویډیو کې وګورئ او مینا ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. کابل کې د ګډو جګړیزو تعلیماتو په قمندانۍ کې د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محیب، د ملي دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد، د مسلحو ځواکونو لوی درستیز محمد یاسین زیا، د کورنیو چارو سرپرست وزیر مسعود اندرابی، د کابینې او پارلمان غړو په کابل کې د بهرنیو هیوادونو پوځي اتشو او د مدني ټولنو غړو په حضور کې پوځي لوی تطبیقات ترسره شول. د افغانستان اسلامي دولت ولسمشر محمد اشرف غنی په یو ویډیوي پیغام کې د دفاعي او امنیتي ملي ځواکونو ستاینه وکړه او وی ویل تاسو د تروریزم پر وړاندې په مقدمه کرخه کې جنګیږئ او د دې سرخندنو پایله ده چې تاسو د بهرنیو متجاوزینو په وړاندې دوی ته غاښ ماتونکی ځواب ورکړی دی. په دې تطبیقاتو کې ځمکنیو کمانډو د پولیسو او ملي امنیت ځانګړو ځواکونو او هوایي قواوو د مډرنو درنو او سپکو وسلو وړتیا وښوده. د ملي امنیت سلاحکار، د ملي دفاع سرپرست وزیر، د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز او د کورنیو چارو سرپرست وزیر په دې پوځي تطبیقاتو کې د دفاعي او امنیتي ملي ځواکونو له کړنو ستاینه وکړه. چارواکي وایي د یادو تمریناتو موخه منافقو ګاونډیانو ته دا پیغام ورکول دي چې افغان ځواکونو د خلکو او خاورې د دفاع توان لري او د سر په بیه به له هیواده دفاع وکړي. تاسې د دې موضوع په تړاو څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.